چې دا چې دوه له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم دا چې دوه له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم تصور صاحب له هر طرفه یې د جنگ پسپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم له هر طرفه یې مننه له هر طرفه یې د جنگ پسپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم د خپل لتاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عبید ملنګ د هر کاروانه پاتې شوی یم د محبت علمبردار خلک د ګوتو پشمار د محبت علمبردار خلک د ګوتو پشمار دلته کې دي د غدکار خلک د ګوتو پشمار د محبت علمبردار خلک د ګوتو پشمار دلته کې دي د غدکار خلک د ګوتو پشمار د نفرتونو پیروکار خلک اری خریدي د نفرتونو پیروکار خلک اری خریدي په زمانه کې وفادار خلک د ګوتو پشمار دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم دلته د ژوند نه د انکار خلک قدم په قدم دلته د مینې د اظهار خلک د ګوتو پشمار جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي جی او جناب له به د خلک په خاخو اوړي خو راځي سخته کې پکار خلک د ګوتو پشمار عبید ملنګ ستړی شوی یم دنیا مې چاند کړه زما د مینې د معیار خلک د ګوتو پشمار دا شیرونه یې ټول دا غزلې او هر څه د دې نیازالي صاحب ته ډالۍ نیازالي ارماني صاحب ته ډېره دبذوقه او حساس سړی دی چې دا چې دوه له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم دا چې دوه له ارمانه پاتې شوی یم زه د مودو نه بې جانانه پاتې شوی یم فکر کوم چې داسې کوم وحشت او کوم دهشت یم چې د دې دور د انسانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم د خوددارۍ حدونو خیر که په فوټپات مې شپه وه چې لا ژوندی یم د بارانه پاتې شوی یم تصور صاحب له هر طرفه یې د جنگ پسپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم له هر طرفه یې مننه له هر طرفه یې د جنگ پسپو مات کړی یم اندام اندام له پاکستانه پاتې شوی یم د خپل لتاړ ژوندون په دې ازغنه لاره عبید ملنګ د هر کاروانه پاتې شوی یم او څه شعرونه نور دي روماني دي چې د زمانې الزام مې وجړوي د زمانې الزام مې وجړوي ستا خالي شوی بام مې وجړوي چې د یارانو دورنګي ووینم بخښنه غواړم چې د یارانو دورنګي ووینم د خپل خلوص انجام مې وجړوي د بېروخۍ حد دی کاپره یاره دا ستا نازړه سلام مې وجړوي قص ما هم ستا د هېرولو کړی قص ما هم ستا د هېرولو کړی خو د مودو ناکام مې وجړوي سوله هنر پوهه اړتیا د وطن سوله هنر پوهه اړتیا د هنر دا تقاضې د قام مې وجړوي ابې د یاد د واده شوي جنۍ ابې د هر ماښام مې وجړوي او څه شعرونه نور دي چې مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي زندګي هم په ارمانونو کې تمامه شي مختار هران صاحب سهیل صاحب صاحب مینه چې کله بې باوره شي بدنامه شي زندګي هم په ارمانونو کې تمامه شي ته وایې چې وینه د اوبو په شان له وبهیږي زه وایم چې مینه د اوبو په شان له عامه شي د دې ولس د سباون فکر اخیستی یم زما دا پاتې زندګي دی زار له قامه شي تبلیغ د امن دی د هر ممبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص له بامه شي تبلیغ د امن دی له هر ممبره داسې وشي لکه ټپه د لیوني چې خاص لبامه شي او بغیر د مینې ژوند څه داسې کیفیت لري چې لکه جومات چې بې اذانه بې امامه شي ویلې داسې ورکتی نشم شرمېږم تریاله ورګورم هله ورګورم چې عبید کله بې پامه شي او بس اخرنۍ تیاره د تیاره باندې مې یو لیکل کړي دي چې تنهایي مې را سره ده او تیاره ده تنهایي مې را سره ده او تیاره ده د هجران توره تیره ده او تیاره ده بوګنون کی आवाजونه تی راخیږي زړه مې ورانه ادیره ده او تیاره ده په دې ښار کې د وحشت جاګیرداري ده په ذهنونو کې تیاره ده او تیاره